السلام علیکم د پښتو روډ چینل طرف څخه زه یم ستاسو کوربه مطیع الله عبید. دوستانو که چیرته تاسې د فیسبوک سټوریانې په خپل ګیلري کې سیول غواړئ نو دا ویډیو بالکل ستاسو لپاره ده. په دې ویډیو کې انشاءالله زه نن تاسو ته وښیم ستاسې څنګه کولی شئ د فیسبوک سټوریانې چې کوم ستاسې ملګري سټوریانې ور اپلوډ کړي یي په فیسبوک ته نو تاسې هغه څنګه په خپل ګیلري کې سیولی شئ. نو درځئ د ویډیو په طرف ویډیو تر پایه وګورئ. دوستانو بیا هم ښه راغلاست. ویډیو شروع کولو څخه مخکې زه تاسو ویل غواړم که چیرته تاسو تر اوسه پورې زموږ چینل پښتو روډ سبسکرایب کړی نه یي نو زر ته زر یې سبسکرایب کړئ او ورسره د غنټۍ پر نښان باندې هم کلیک کړئ تر څو زموږ هره نوې ویډیو تر ټولو مخکې تاسو ته در ورسېږي. دوستانو که مې چیرې ویډیو خوښ شوه نو ویډیو لایک کول مه هېروئ او ورسره د دوستانو سره هم شیر کړئ چې هغه هم د دې څخه یو ګټه ترلاسه کړي. دوستانو د دې لپاره یو اپلیکیشن به تاسې له پلی سټور څخه ډاونلوډوئ. د هغه لینک زه تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې هم درکوم. له هغه ځای هم تاسې ډایرکټ ډاونلوډولی شئ او که له پلی سټور څخه ډاونلوډوئ هغه ته به راسئ تاسې به پلی سټور خلاص کړئ. پلی سټور چې خلاص کړئ دوستانو بیا په سرچ بار کې دلته ولیکئ سټوري سیور فار فیسبوک. دوستانو کوم وخت تاسو دا ولیکل سټوري سیور فار فیسبوک بیا به د هغه بحث لاندې دا کوم سرچ ده پر دې باندې به کلیک کړئ. کوم وخت سرچ شو دوستانو تاسو بیا بل یې ونه ډاونلوډوئ دلته به لاندې راسئ چې کومه زه تاسو ته درښیم تاسو به هغه یې ډاونلوډ کړئ. نو دلته چې دا ایکن یې وپېژنئ دوستانو سټوري سیور فار فیسبوک پر دې باندې به تاسو کلیک کړئ. دلته بیا د هغه بس تاسو انسټال کړئ. ما چې دا الریډي انسټال کړی نو زه تاسو ته خلاصوم. کوم وخت تاسو خلاص کړئ دوستانو نو بیا به دا رقم وي دلته دا ایکن بیا دا رقم وي پر دې چې کوم وخت تاسو کلیک کړئ دوستانو نو بیا دلته تاسو اجازه به ورکړئ دې ته مثال سټوري سیور ته علاوه به کړئ. دلته هغه بس به دوستانو کنټینیو ویت فیسبوک پر دې باندې به کلیک کړئ. بیا به دلته پر دې بټن باندې کلیک کړئ دا سپینه پروسیډ. دې بس به دوستانو څه انتظار وکړئ. دلته چې کومه تاسو آی ډي استعمالوئ د هغه نوم او کوډ به دلې کې ولیکئ هغه آی ډي به کې خلاص کړئ. نو دوستانو دا سکرین چې دا رقم خلاص شو د هغه بس دلته چې کوم ستاسې آی ډي نوم د هغه به ولیکئ. لاندې خانه کې دا تاسو به کوډ ولیکئ. دوستانو کوم وخت تاسو کوډ ولیکئ د هغه بس به پر دې شنه بټن باندې کلیک کړئ دلته لاګین پر لیکلی ده. د دې بس به یو څه انتظار وکړئ تاسو به دلته په خپل آی ډي کې لاګین شئ ستاسې آی ډي به خلاصه شي. دوستانو دا د موږ په خپل آی ډي کې چې دا لاګین شولو نو کوم وخت تاسو خپل آی ډي خلاصه کړئ دا رقم به داسې سټوریانې چې کوم ستاسې انډوالانو ستاسې ملګرو دوستانو چې ورکړي هغه به تاسو ته دلته راځي. نو په دې کې ستاسې هره سټوري تاسو ډاونلوډوئ نو تاسو به پر هغه باندې کلیک کړئ. اوس مثال زه دا سټوري ډاونلوډوم پر دې باندې به کلیک کړم. په دې کې څو سټوریانې ورکړي دي 2 سټوریانې ده ورکړي دي. مثال یوه دا سټوري ده او یوه دا سټوري ده. نو اوس دا سټوري چې ده دا اوس موږ ډاونلوډوو نو که چیرې تاسو پلی کوئ دلته پر دې منځ باندې کلیک کړئ دا به تاسو ته خلاص شي وبه لګېږي. نو دلته هم تاسو ډاونلوډوی شئ دوستانو دا کوم نښان چې ده په دې داسې پر کلیک کړئ دلته هم ډاونلوډېږي. که چیرې دلته نه ډاونلوډوئ له دې څخه ووځئ دلته هم دا نښان چې ده دا هم د ډاونلوډېدو کار کوي. نو پر دې شنې نښان به تاسو کلیک کړئ دا به ستاسې په ګیلري کې سیو شي دا به ستاسې ګیلري ته ډاونلوډ شي. نو څه به تاسو انتظار وکړئ دوستانو څونه ستاسې د انټرنیټ سپیډ تیز وي دوستانو د هغونه تاسو ته زر ډاونلوډېږي. نو فلحال چې دا زما د انټرنیټ سپیډ چې ده ډېر زیات کم را روان ده نو په دې وجه باندې به یو څه ټایم واخلي او که چیرې ستاسو سره نیټ تیز وي نو بیا دونه وخت نه اخلي. دوستانو دا ده زموږ ویډیو چې ده هغه سیو شوله. نو د دې دپاره به تاسې راسئ په ګیلري کې به اوس وګورئ چې دا سیو سوې ده که نه ده سیو سوې. دلته موږ راځو ګیلري ته ګیلري چې مو خلاصه کړله بیا به ویډیو ته راسو. ویډیو ته چې راسو دلته خپل فولډر دوستانو جوړېږي فیسبوک سټوري په نامه باندې دا به تاسې خلاص کړئ. نو دا یوه ما مخته را ډاونلوډ کړې ده او یوه دانه دا ده دا اوس موږ کومه ډاونلوډ کړه هغه یوه دا ده. دا دوستانو تاسې کتئ شئ دا کومه سټوري چې وله هغه موږ ډاونلوډ کړله له فیسبوکه څخه. نو دا رقم تاسې هر سټوري او هر تصویر چې خلکو ورکړی ستاسې ملګرو ورکړی فیسبوک ته هغه تاسې ډاونلوډولی شئ. نو دا ډېره په اسانه طریقه سره ده صرف ستاسې د انټرنیټ سپیډ که تیز نو بیا ډېر زر دا تاسو ته ډاونلوډېږي. نو هیله لرم دوستانو چې دا ویډیو به ستاسې ډېره زیاته خوښ شوي او که چیرې ویډیو مو خوښ شوي نو ویډیو لایک کول مه هېروئ ورسره زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. دوستانو که تاسو چیرې زموږ د ویډیو د فیسبوک له لارې څخه کتل غواړئ نو زموږ د فیسبوک پیج پښتو روډ هم لایک کولی شئ. د هغه لینک هم لاندې په ویډیو په ډسکرپشن کې زه تاسو درکوم پر هغه باندې کلیک کړئ او لایک یې کړئ او دوستانو نورو ملګرو ته هم دا ویډیو سره شیر کړئ چې هغه هم له دې څخه یو فایده واخلي.
نو تر بلې ویډیو پورې ماته اجازت راکړئ. الله حافظ.